د طب پوهنځي د هیواد د پوهنې مؤسسو لومړی مؤسسه ده چې په 1311 هجري شمسي کې تاسیس شوه. هیواد ته دا مؤسسه په سلو ډاکتران ورکړې ده. اوس د کابل تر پوهنتون لاندې د طب د پوهنځي په نامه یادېږي. د عصري سامانو او آلو په مرسته دلته شاګردان تربیه کېږي. دا تر تشریح پروفیسر د انسان د غوږ د بشپړو برخو توضیحات ورکوي. د نادرشاه روختون د ټولو ستر دی. د طب د پوهنځي یوه برخه ده. د طب شاګردان د ورځني زده کړې دپاره د ماهر عقلي او عصبي پروفیسرانو څخه زده کړې اخلي. د پروفیسرانو تر کتنې لاندې ستاژ ډاکتران ناروغان معاینه کوي. دلته دوی ضروري عملي تمرین کوي چې د دوی د راتلونکي او د هیواد لپاره ضروري ده. د لابراتوار پوهنه د هر راز طبي کار لپاره ضروري ده. لابراتوارونه او سنفونه مدام په عصري وسایلو سره مجهز دي. د طبي پوهنځي د فرانسې د لیون طبي پوهنځي سره توامیت لري او ډېر طبي پروفیسران یې فرانسوي دي. د طب د کیمیا لابراتوار پراخ سو او د دوا جوړولو شاګردان هم ګډون کولای سي. د دواګانو صحیح استعمال د افغانستان د صحیح سویې دپاره مهمه ده. زموږ کیمیاګانانو دپاره تتبعات ډېر مهم دي. د ساینس پوهنځی د کیمیا، بیولوژي او الکترونیک دپاره وسایل لري. جهان الکترونیک عصر کې داخل دی او زموږ شاګردان دي باید د دې په اهمیت پوه شي.